السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډیرو ملګرو مونږ ته کمنټسونه وکړه چې یاره قاري صاحب نن تاسو په دې باندې بیان وکړئ، په دې باندې مونږ ته څه خبره وکړئ چې آیا مونږ ته نوکریانې میلاو شي، ځکه نن سبا ډېر خلک دغه شان ګرځي، ښه کاغذونه جمع کړي، میډیکل هر څه بالکل صفا وي، هر څه برابر او نوکري ورته میلاو نشي، لیټر ورپسې را نشي. ډېر نوجوانان دغه شان دي، فوج ته یا داسې نور قسمه څیزونو ته چې هغه سرکاري نوکریانې وي هغوی ورته داخله وکړي خو هغوی ته نوکري میلاو نشي. یا داسې قسمه خلک دي په سعودي عرب دوبۍ کې دغه شان ناست دي، 4 او 5 میاشتې وشوې چې هغوی ته نوکري نه میلاویږي. نو هغوی دې دا خبره واوري او نورو ملګرو سره یې هم شیر کوي. ډېره بهترینه خبره ده او اسانه خبره ده، ځکه چې د قرآن مجید تلاوت مو تاکو نو انشاءالله الله جل جلاله به زمون هر یو کار چې کوم دی دا به زمونږ روانوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابي رالی عرض ورته کوي الدنیا ادبرت انی ای د الله رسوله صلی الله علیه وسلم مبارکه دنیا رانه مخ اړولې. دا خبره زه په هر ځای کې کوم ځکه دا ډېره بهترین او مجربه وظیفه هم ده، خو د دې سره سره به ته مونځ هم کې، مونځ اودس دغه شان دې سره سره به ته نوافل هم کې. نو چې کله ته الله جل جلاله ته نږدې شوې او هغه سره دې مینه پیدا کړه نو الله جل جلاله به تا چېرته دا به تا نه ذلیله کوي، دا به تا طالب عزت درکوي، دنیا و آخرت په دې ښایسته کوي. دا تبلیغي حضرات اکثر وایي زمونږ په ټول د دنیا او د آخرت کامیابی دا په څه کې دي؟ دا د الله په دین کې دي. نو چې کله په مونږ کې دین رالی، په مونږ کې د الله حکمونه منل، دا مونږ ته مکمل داسې وو چې الله حکم مونږ ډایرکټ منل. دغه شان د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم هره طریقه مونږ په خپله زندګۍ کې راولو. نو چې کله مونږ د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم هغه مبارکې طریقې دا مونږ خپلو سینو سره ولګو او دا مونږ په زندګۍ کې راولو، الله به مونږ چېرته نه خرابوي. دا سوچ دا ګمان هم مه کوئ چې تاسو وګورئ د علما کرامو ته وګورئ، د طلبا کرامو ته وګورئ، ښایسته پټکي والي، سپینې کپړې اچولي او د خلکو نه ښایسته ښایسته پیزارونه، هر یو څیز کې د خلکو نه ډېر بهترین او ښکلي څیزونه اچوي او حالان کې د هغې تنها سوی 15,000 او 6,000 روپۍ تنخوی، خو الله یې بیا هم ساتي. تاسو ته باقاعده ښکاري، ظاهره خبره ده. زمونږ په کلي کې به همدغه شان علما کرام طلبا کرام د جومات امامان به وي او داسې ګرځي چې دا د سیټ زوی دی او حالان کې د هغه تنخوا سوی هغې 15,000 او 6,000 تنخوی، خو الله یې ساتي. نو دا ولې؟ د هغه د الله حکمونه مني، هغه د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم هره طریقه دی په خپله زندګۍ کې راوستې. نو عرض مې دا کو د دې خبرې مقصد مې دا دی چې کله مونږ د الله او د الله د رسول د هغه عاشقان شو نو بیا به مونږ چېرته په دنیا کې نه کړېږو، زمونږ به بیا نوکرۍ، زمونږ ته به بیا هر قسم کاروبار دا به مونږ ته بیا میلاویږي. د هغې دپاره بهترینه خبره دا ده چې د سوره فاطر دا به 75 مرتبه تلاوت کړي، انشاءالله د الله په حکم سره به تا ته نوکري به تا ته میلاو شي. که ستا کاروبار نه تا ته به کاروبار هم میلاو شي او که یو پیره دې وکړه او درته نه شو، کاروبار درته میلاو نه شو، نوکري درته میلاو نه شوه، نو دوباره بیا وکړه. خو انشاءالله چې 3 پیرې کې الله جل جلاله به تا ته نوکري درکړي، الله به تا ته کاروبار درکړي، مخه به دې روانه شي. نو چې دا ویډیو د هر چا خوښه شوي هغې خدمت کې هم دا عرض ده چې مخکې نورو ملګرو سره هم شیر کوئ او چا چې زمونږ د یوټیوب چینل دا نوي سبسکرایب کړی د هغې خدمت کې هم دا عرض دی چې زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، انشاءالله بهترین وظایف په تاسو ته دې کې میلاویږي. والسلام. ډېر